اول خو زه چې سورا وړکی روغلی دی دغه ته سلام پېښ کاوه ده حق لیار ته ده حق د پورا جدوجہد ده پورا ده حق سره یک جهتی ده پورا کپشمیر کا سان پوتے دی خدای پاک تو ته توفیق پاک شه در کړه ده پاک شه یک شنا ولای تو سے تا بندے خدای شکر ادا کاوی سے پدا زاین رو دا زاین تر تک بندے چه کیما واقعیا پر زرئی فکل زرئی یونیورسٹی پشاور شو شولا داغا واقعیا پ یو تسلسل شو واخیر رونه دی چا غا د پښتون په خورا بندے بار بار کیږي اغا میز مجبور یی دا د تعصب پر سترګه نه وینی میز دا د تعصب پر زبا سره نه یایو په پنجاب سے چې یو جنکای مرشي بچای پکی پکیک شا چیو بچائی مرشی دغی غام دے مو دے پورا یو شایدائی تو انسانیت پا خاطر بندے چی دے دنیا پا کیم کنجک شا ظلم شریوی امیر دے دیگ دے سرائے سارے یک جہتی دو خدا ملک چونکہ میشتا یو مشترک نوم رکاوی دا ملک یو میشتا مشترک سیستم رکاوی بیاویز پشت نستی مجبور دی چی ہر اوریز دے دم مشار پگڑے پا وینک شا یر شیوی ہر ورځ د بچای په وینه کې سیر یش ایوی ته د سټوډنټ نه دای محفوظ ته د وکیل نه دای محفوظ ته د ژړنۍ نه دای محفوظ ته د مزدیر نه دای محفوظ ته د چوکی دور نه دای محفوظ ته د پولیس نه دای محفوظ ته د په خورا باندې سیاستدان نه دای محفوظ ته د په خورا باندې هر مکتب فکر سړای ژوند یې د ظالم پر رحم وکرم باندې پته دای که ظالم په د باندې رحم وکړو ټیک تو کا نوی دای ختم دای بیا پښتنه ته کې سوتا مجبور دی چې دای دا کوشن وکړو چې دغه فوج چې په پنجاب سے د امن قائم اول سے کامیاب دای ویلې په مخ نه دای نه کامیاب دغه فوج چې په پنجاب سے په میاشته میاشته په هفته هفته باندې درنه کیږي گیدرنگ کیږي هر مکتب فکر یې کی یو پټه خانه په شډازی دی یم په خورا باندې تک تر چې څوک سبا کتر درې می پاوندې د مکا کیږي ویلې موبائل کارڈ جمع کرو پچیس روپے دکھاؤ زتو تا دے ہر چی بل درکاو زتو تا دے ہر چی ٹیکس درکاو تو فوج دمو پر ٹیکس تام دائی تو حکومت دمو پر ٹیکس تام دائی تو ونڈے ادارے ہمو پر ٹیکس تام دی تو ادارے چکی میسٹر عشرت کی دمو پر ٹیکس یہ کبھی تو آئی ایس آئی تو سورا پلاننگ سے کبھی دمو پر ٹیکس یہ کبھی وہ تو پاک چند نہ مو تا تحفظ نہ رکاوے لیاو زدے تو نہ بغاوت کاو لیاو تو زسی آم چکی بغاوت تای مطلب میرے دیکھ دے ٹیکس ادا کاو لینا پل غاو خلی چھ میرے سینہ ادا کاوی پشتو نائی و بل پوزیشن تراؤن دی اے پشتانے لیڈر دا دا اور بھی اے پشتانے لیڈر دا بدا سوچ وکی چھ تنو مائن کی نکاوے سا پیا اور وا اے میر بچیون شایدون کی دی اے میر پارین کا تو سا تصویرون لی دلی بھی چھ جیو رنکائی پا بشتارک چھ پروتائی اے موبائل تے چارجر وے لگا والا جائے کسام دے دے خلینا میں لگا سیرے ہو واتلے یار تے زن شمیر کا تا پا تو شویے دا دام لو تا پا سٹوڈنٹ بنے یوان میں وش بلا تا سٹوڈنٹ یہ نن سرا خواسا کستائی سٹوڈنٹ پہ تاو یائے دا کے توب دے دگ وزیر اعظم پا مخ میجور والی دا آگا کے توب میجور دگ یار میچے پا مخ ور والی تی پاک دا رکو متاستی تی پاک زر و خالو بیاستی چھ دائر نرز دیکیری دائی ہوں والو چھ بل نرز دیکیری بل ہوں والو زکا چھ میجور دا شیر زا پا خبال تعلیم ولی خبال وطن جوڑا ولی شو چھ زخو محفوظ وو زا پا خبال تعلیم ولې خپل وطن جوړولای شو د خپل ملک د خپل وطن خدمات ولې کړلای شو چې ژوندای خو چې موږ ژوند ته خطر دو تا که تب زه ترستا وشورم نن دا دای وځه خکو ته که توبه سره دلیا ټی پک رکی ته که چې موږ مجبور یو د ملک پالې سه دا سره ونې دي چې دا یو وضاحت نشی کړلای ای پی ایس باندې حمله وشولا په مخ یو کمانډر درې میا ویډیو کې چې میز وکړل لا ته که وضاحت دغه ویل نه پېښ کوي نو سټوډنټ ته دا اپیل دی کہ دا چانا ایلا تاما مالا رے کے پی کے پولیس زندہ باد یور ہوئی کے پی کے پولیس زندہ باد کے پی کے پولیس زندہ باد آفارین یای زا اغی سے سپیتا چھ دائی دائی خوب پا کپڑے کشر واتلائی وہ ٹیپا کے وہ خصا ہو تحفظ یکو وہ دا تا یای نر توب داستا رو اسی جی فوج ہو داستا بلے دار رو اسی جی وزیر اعظم تے بلزی شر اسے دلائی شی جنو زیتا تای ویلے نسی رو زیتا لائی تای درہ زندہ تا ویلے نسی تای بنو تا ویلے نری میدہ جنو زیتا چار سادہ تا ویلے نسی بنیر تا تا میرا دے دا پالیسی ته دوا کاوله پتار پراوندو دا پالیسی د ملک د متوله پتار پراوندو او دا د اورتوازه خوی د اپوزیشن غونډه باندې تعمیز نه دراو نه کړی دا دراو نه